بسم الله الرحمن الرحيم زدا خبر کوم کوم پرون کوم خبري کړي يا به جذبات وي يا به څه مسئله کنه باقي زما دا حکومت په خپل کې زما سړی منډه پټاني په خپل کې مال به دا حکومت پیدا کی کو پیدا نه کو نو زل زر میګان استو ټول سلار زه ټول باجول ټول ځوانان زبر خپل کومار خپل سړی بیا تپوس وکو معلومات می وکو او پیدا مې کو زب خپل طبيعت باندې سب بیا کو کو پیدا مې نه کو بس دا تانه په خپل کې مړ شو تاسو هم نشي پیدا کولای نو زب بیا څه پیدا کو په جذباتو کې مکلی وي خو معلومات بیا کوم.